تاسو خبر اسی د اتا غټ ارمان شي شه دی تاسو کله پختنه کړی نو زی درې دا از ما غټ ارمان دی دا ها دا از ما غټ ارمان دی چې ودان خص ټندر شفخانه جوړه کوم هغه شفخانه چې په زړه کې باید کار وکړي جون می پسورور دی وی خمور دی وی ورورا دسی چل به وکی ته ما تا وګوره دلته کینه ته کینه نه نه مخه ما غوندي کینه ما غوندي زستا ورور ګران سمنه دومنه سمنه ډیر بابا سی سمنه بابا سی د بابا نن تر شګي پوری ګران را هم دومنه او په ما خو ګران نه ولې ستا ورور نه ستا ورور نه بس نو دا دی بس دغه سي حل دی نو څه به وکړو نه مې لارې انډیوالي وه زستا ما ویلې ته ما سره تر اخره پورې وي داسې نازوان ورور ووتلې تم نه غواړم محل او ماړی نه ګوره شوړلې نه نه ګیره منځ ته ګیره خان مو حرا زرا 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 بس ته دلته ودرېږه زوړ د خاټو کور دی وی خو مور دی وی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خو مور دی وی زلوی زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی بس چې صرف مور می پاس کو بیچاره ګردی خورتی کی مریض دی دسی مریض دی کوم ځای درد کوي دا ځای کوم ځای دیسه کا دمه کوم درد تا دا خوش وسای شو او ته غوري په سار کما راځه ما باندې دې سخت وی او زور دی وی کوم ځای درته نه نه دوی دوی دوار په شریکا دغه د وروري وی دوار په شریکا ورو ورور دی ورور وې ورور دی ورته وې روح سوق سوق ورته وې چی شي ورته روح ته ها څنګه ورور دی ډیر ډیر ورور دی ور دی وی خمور دی وی زړه زما د ټول جهان لګ زور چې پیراشي ډډوري ځان ته نسی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زبه دا قدم خور رنجا کلما زبه دا قدم خور رنجا کلما ما سرا پشر دیوی پشور دیوی زلن زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زلن زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی جون می پسورور دی وی خمور دی وی دو اولاد لري یتیمان دي کونډي الله تعالی باندې حیا صدر خور کی څه مشکل لري د اوس دې زیرا روغ دې دې کوم د هسپتال کې پروت کی څه تکلیف لري دې دې کبيږي څه له سیمه تکلیف لري له سیمه وینې کمیږي دې دې کبيږي او دا دې نور دې داش کې دې جامې په اړه دې وای بوري اختر راغې خلک په صف نه اخلي جامې بکې آغا دسم سور دی وی خمور دی وی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی باندې
ویلا در سره خوري الله رستا حیا پرده عزت ساتي جاړه ما الله دي پټول مسلمانانو رحم وکي پټول مسلمانانو زپدي پويګم افغانان مسلمانان ډیر ودر دي دل ته کونډي ستا دعا قبليږي جاړه ما ډیر دعا غوړم ټول مسلمانان ته کو دا چې چا مرسته دا غي ته دعا کو ور سره تاسو ما د کونډې خور فریاد دی دا هغه کونډې دي چې دا د کونړ کونډې دي نن درشته مروجه ده او د روجي مبارکه میاشت راغه پوری می پسورور دي ستا سلور اولاد دي ما ترې زامن دي هغه والا چې دې تر دې تر کې تری سوري دي او مری ځاړ کې سوري اندړ وال باندې هم څه دي ورکه ماشوم دي دا غي زړه تکلیف لې او ته کونډې هم سونه وخت نو دا ور دي دا څه وکړل کابل کلاړه ته څنګه لیدل او کار کې زما کونډه خور وای زما سلور اولادونه دي یو ماشوم چې پکې راغه د زړه سوري لري زړه تکلیف لري څه به ټول مسلمانان ته دعا کوه بالخصوص دا چې چا مرسته د هغې ته دعا کوه الله دې ژوند در کړی پیدا کړی الله ته وایي تا پیدا کړی ته به رزق راکړې صحیح ده هیچ چا ته به سوال نه کړي الله ته به چې تا پیدا کړی ته به رزق راکړې راته زوړ د خاټو کور دی وی خمو زما کونډه خور وی وی زما سلور اولاد دی یو اولاد یتیم ماشوم چې دی هغه د زړه سوري لري تاسو خبر استی د اتا غټ ارمان شي شه دی تاسو کله پښتنه کړی دا زما غټ ارمان دی دا دا زما غټ ارمان دی چې ودان خص ټنډر شفخانه جوړ کړم هغه شفخانه چې په زړه کې باید کار وکړي تاسو وس حالت په افغانستان کې غربت زیات دی او د زړه ناروغان هم زیات دي وس او توان لري چې عملیاتو کې یا ویسي کوم ملک ته علاج وکړي شته حکومت د شته دولت د زما تقاضا ده غوښتنه ده چې دا تا فاونډیشن د پاره ځمکه ورکړي داسې ځمکه وي چې هغې باندې یو سټنډر شفخانه جوړه کړم اول سرمایه ګذاري زه په خپل پلار باندې کوشش کوم چې وکړم خو دولت نه زموږ غوښتنه ده چې ځمکه موږ ته راکړي داسې ځکه ځمکه وي چې د هر ولایت په سر وي د هر ولایت مریضانو ته دې دروازه ایله وي خو خاص او خاص په زړه کې او ان شاء الله چې کوم کار مې شروع کړی هغه ان شاء الله الله سرته رسوي په څه خاطر د الله تعالی د بندګانو دپاره منډه وم جنم پسورور دیوی خمور دیوی دا زمان وستاسو پسلگونی کونڈی خورگانی دی کونڈ مرکز اسد آباد کی دو مختلف اولو سوالی سخه دی او دا دی دا فریاد او دا دی دا کم درد او دا کم مشکلات دی کنن دا دین تاسو خبرو ما دا پا دی خاطر چې د دې ژوند زندگی یتیم کوم څه ژوند تیری او تاسو څنګه تیروي او هو صحیح ده خپل بچیان په تاسو باندې فرض دي او یتیم هم په تاسو باندې حق لري ما یو خور وی وی بچی مې چې دی د زړه تکلیف لري بل خور وی بچی مې موتاج شو بل خور وی بچیان مې دی واړه واړه یتیمان پاغي کباړ لاټولو د الله دنیا د الله ته پاتې ده عمر دی تیریږي کوشش وکړئ په دې رمضان مبارک میاشت کې الله تعالی له ځان څخه راضي کړئ د الله تعالی د بندګانو سره مرسته او کومک وکړئ په خپل گاونډ کې په خپل کلی کې په خپل لاس یې وکړئ مهمه نه ده چې د خیریه بنسټ سره وشي په خپله ورپسې وګرځئ په خپله یې پیدا کړئ د هغې کور دروازه ټک ټک کړئ په خپل لاس مرسته وکړئ دا وه د نن ورځې خپرونه د جمعې مبارکه ورځ د درشته مې روجي تر بلې خبرونه ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم خو زما د الله په باندې هان تور دې وی خو مور دې وی زړه زما د ټول جهان تور دې وی خو مور دې وی زبه د قدم خوره رانجا کړما
زبید قدم خور رنجو کلما ما سرا پشر دیوی پشور دیوی زلن زما د ټول جهان تور دیوی خمور دیوی زلن زما د ټول جهان تور دیوی خمور دیوی جن می پسورور دیوی خمور دیوی زلن زما د ټول جهان تور دیوی خمور دیوی زلن زما د ټول جهان تور دیوی خمور دیوی خدایا چې می مور ترا ولی مرګې